15 پیته عرب روپی د اعلی تعلیم کمیشن لپاره یې خوده شوی دی سګنۍ چې دې سره به دغه چې کم جامعاتو کې کم خساره وا سره سب بخپل خو پودریږي تیر کال هم دا 15 پیته عرب روپی وي خو جامعاتو کې بیا مالی مسائل وو جی او دا غي پوجا جامعاتو ملازمینو ته تنخواګانې نه ملاوي دي او سټوډنټس یو طلبا طالبات یو پای باندې فتنه ته واقع ده جی د تیر کال په نسبت دې وخت کې صرف په خیبر پختونخوا کې د درې څلور یونیورسټو اضافه شوې ده جی د دې اضافه سره چې دلته امپلایز را دي امپلایمنت سیوا کیږي نو دا کم د تیر کال بجټ شو دا آلریډي کم نو دې پرې یا که د هغې نه کم شوي یا هماغه بجټ پاتې شوي نو دا به بیا په جامعاتو کې په هر یو یونیورسټي کې به درې څلور میاشتو د تنخواه مسله بیا هم را پیدا کیږي نو زمونږ خو ډیمانډ هم دا و او اوس هم دا دی دې نه پس هم دا یي چې کم دا جامعاتو دا بجټ دی دا دې هغه نه ساتي بلکې دا دې سیوا کړی شي هغه چې کم د کمېدو اوازه وه هغه خو مونږ پر وخت اواز اوچت کړو زمونږ اواز حکومت واورېده او هغه یې مینټین وساته خو دا چې کم دی دا اکچولی کم دی د جامعاتو لپاره زمونږ خو دا مطالبه ده چې دا دې سیوا کړی چې څومره سطح باندې څومره ریشو باندې جامعات سیوا شوي دي او په هغې کې امپلایمنټ سیوا شوی دی او په هغې کې سټوډنټ سیوا شوی دي په هغه لحاظ باندې اظهار صاحب کله کته دا وایي چې کم زموږ په خیبر پختونخوا کې جامعات چې کم دي نو موږ په څومره دا ویلی شو چې اویا فیصده یا څومره جامعات دي چې هغه دا وخت د خسارې سره مخ دي او څومره جامعات دي چې هغوی دومره د ریسرچ نه یا د خپل ریسورسز نه یا د اعلی تعلیمي کمیشن نه چې کم فنډونه ملاویږي په هغې باندې فیلحال هغوی کار روان دی دا خو زما په خیال چې دې وخت کې تاسو د جامعاتو انډیویجوال لیول باندې اوکې نو د ټولو جامعاتو نه دا اواز را روان دی چې موږ ته تنخواه نه ده میلاو شوې د هر جامعې نه دا اواز را روان دی چې کوم د حکومت انکریزز کړو په سیلري کې امپلایز دپاره هغه ورته نه دي میلاو شوې نو دا خو تقریبا د 100% هغه نه یونیورسټي نه دا خبر را روان دی چې هلته هغه انکریزز نه دي شوې نو مطلب دا ده چې 100% یونیورسټي په دې مسله کې دي او مونږ خو بیا د پخواسا په لیول باندې د پروینشل ګورنمنټ نم دا مطالبه کړې ده چې مونږ ترې د یونیورسټي د ریکرینګ بجټ 30% راکړي نو دغه شان 40% یا 50% مونږ ته د هغه نه میلاو به شي د ایچ ای سي نه میلاو شي دا ریمیننګ چې کوم دی دا مونږ خپل فیسونو سره د خپل ریسورسز نه برابرولی شو خو دومره 70% یا 60% یونیورسټي د خپل ریسورسز نه نشي برابرولې ځکه چې کنسټرینټس دي په یونیورسټیز باندې دلته خلک غریب دی دا صوبه غریب دی دا مونږ د سکوونس نه دومره فیسونه نشو اغستی.